رزقنا. سوشو باكي مزغي ماتش وي مرشما لا مولي از بيته دوم را فريادونه شروع كن ایک بختي ما پزړه کې ته سومبه عمر از غي ماته او ځان مې ورته کړه کړې به دا از غي یوازې ستا پزړه کې نه ده ما دا از غو زما زړه م سوري سوري کړې ده او سوتي یو دا از غي و ځان سره زړه خو کې وړو زوبه چرته څه سناریونه خو نه یم چې ستا سره به په جوماتونو کې شپې کوم د جوماتونو مالک به راله چېرته د پناه ځای راکړي لور م په یو رنګ کور پرېښودو او تا په بل رنګ د کلي نه راوښتو د دې خبرې مې پرېښو اوس یې راپورې تپې غورکې تا سره څه وکړم تا م پرېږدم هر خبر ودري زما خو مطلب دا و چې ګیرې ناروغه سړی خدای مکه که سچل در باندې شي نو زه خو ښځه ذات یم هغه خپل کور م پرده وه هغه کور نه و تنور و ور ور غوښې مې پکې روتېدې ښځه چې ځو چې ابادۍ ته ځان ورسو د پاسې شپه راغله زه چې زر ځو انسان انسان ملگریا تم کیا سوا خبر آنے کی سلا څوک چې د نیمو شپو د انسان په تکل کې ګرځي نو د نورو خلکو په زړه کې خو به ګوره دوسته دغه شکونه را باندې مه کوه نغلی یو او لړنوال یو خو بلې ورځې په سر راغستې یو ته شپې ته ګورو او نه ورځې ته په دې کلي تا ته به خامخا پته لګېږي چې دې کلي ته څوک نوی راشي ها کلي ته چې نوې کډه راشي نو پته لګي خو تاسو خو زه هم د نوي کلي تپوس کوم نوی کڑی خدای خبر چې د دې سړو مقصد څه دی اوس ته زما خبرې جواب رانه مېلمنو خفه نه شي زه ټوله شپه دلته څوکیداري وکړم سهار کې لږ سترګه په ټکم زه د کلي د حالاتو نه خبرېږم ډاکټر نه نه زه د ناشتې په نیت نه یم راغلی نه نو ته به داسې ولاړې چې څنګه د بسریجان له برکې په سر باندې رسخت کړې ده که نه نو داسې عمار هم رسخت راکړي هغې خو راله په مخ توده څپېړه راکړه او په خپله رانه په ولاړه ولاړه واو ما هم دل د ګلونو ګېډې نه دي روړي زه پښتنه یمه پښتنه د بسریجانې غوندې پښتنې اس چې دا اسه کوي که نه نو غوږ یې د پرېکولو دی نو تاسو خو خپل غوږ ساتئ او زما پوزه کټ کوئ نو څه وکړم پیزو درته واچوم د دې لارې کم نه یې ګوره ته زما هغه خور یې چې زارې دي او قربانې دي به رانه اول مې د کلي سیاله ګڼلې خو د کلي د سیالۍ نه ووتې شیرینې او شکر دی زه د سیال د خاندان د کور یم او زما زوی
په دوو کسو کې یاد سړی یادیږي. زه خپل زوی د خندا کولی نه شم. شکر دی الله دې سیال لري، زما هم بچی دی. نه شیرینې، هغه ستا زوی و خو اوس نه. او زما زرغونه؟ هغه دې ستا نصیب شي. تا خو د بصری جان صندوق ته لاس کو، د نوي انګور دې کو، خو زه خپل صندوق پسې نه یم راغلی. او نه به یې درنه اوچت کړم، او نه مې ور لاس ور دي، او نه به یې درنه یوسم. ګوره شمعی، که بصری جان یې ما ته صندوق را واپس کړ، نو ده ته به د تاوی را واپس کړ. زما په کور کې په یو بې وسه او مظلومه چینای باندې تور ولګو. خو په تا څه شوي دي؟ تا ته څه تکلیف دی چې په خپله ناکړ د ګناه راله په سترګو کې ګوتې منډې؟ ته چې څه ته ناکړ د ګناه وې که نه، نو هغه د ګناه ده، غټه ګناه ده. ورشه د کلي د خلکو نه تپوس وکړه. یوه ورځ به ټول کلي ته د بصری جان نیت هم معلوم شي او زما هم. خو ای خورې، ته ولې داسې خبرې کوې؟ هو زه خبرې نه کوم، زه د خبرې خلاصې نه راغلی یم. او ما خبره خلاصه کړه، زه د ځان پسې او خپل زوی پسې د کلي خبرې نه شم تړلی، او نه ځان پسې لکیا تړلی شم. ودرېږه شمعی. زخمی زرگی اسد کما، زما زخمی زرگی اسد کما. سره ته دامه ښکاري دلته به ځان نه چرته ته سر ته پټې دوچې وړې وګورو. دلته م څوک پېژنې نه؟ چې پېژنې دې نه نو څوک به زه څنګه راکړې؟ بس تېري به کوم
بل منگی چانے سے غالو کنا یہ وقت دیا میں اوڑے اٹھے لگا کئی بار ممتا سپیم گوا رکھو لی شو نخو اسے بپنی سنگو ایک بار دی سیبان مسلمانی دیا ممتا چانے سے خیرات کو نبغالو نس دوری بلے کم خزمت بلے کم را پاسی چیزو رزا دلتا بیغم ناستی خواه جنه ما سر صبری گینا پا خبری پسی شویرا سو مطلب ما تا ویل چی دا رپورٹ پیستا لگم چی دا کانون پا رکت کی راوالم دیر بیزی نی؟ بس انکل ختم شو پیاسی دی؟ تا بیوس و فریاد تا مظلوم و آواز انکل داو بوری دا یوی تورسری سر ظلم سو شو چی ٹول کوری تی تر بیتر شو او یوازی آغا نا بودام و رو پلاری دیدار کشو مر جون دیس پتے نلگی روخ خوری تباشو او دادا چا دلاز؟ غلط رواج دلاز؟ نا کسور نه در رواج دی او نه دستور کسور دی ورور دی چې د خپل خاندان سوچ نه دی کړی د خپل مور او پلار او د پیغلې خور خیال نه دی ساتلی احساس نه دی کړی او بیا د خور کسور هم دی چې بې سوچه قدم اوچت کړی انکل ستاسو د سوچ او اپروج احترام په خپل ځای خو یو ورور ټیک ټاک مجرم او ګنهګار خو یوې خور ته په دې کې هېڅ قصور نشته ستاسو دې دستور ته به زه تر سهده پورې ټیک کړم خو د هغې رشته یو ابنارمل انسان سره کول دا ظلم دی او ما د دې ظلم خلاف آواز پورته کړی دی بچی د هر چا خلاف دغه آواز مه پورته کوه کله کله خپل آواز سړي ته راوتمبېږي انکل زما آواز خو اوس رسېدلی هم دی انشاءالله سهار به په ټولو اخبارونو کښې راشي څه مطلب مطلب دا چې ما میل کړی هم دی هغه بل ملګری څه دی کاکوک دی که څه دی هغه څه شو ا کمرہ کی ودے دے او کدے تی ودے دے منا سم پورا غم دے غم یہ رڈی ایرے دے مزے خبرے کئی لا ما تو نہ گڈ وڑ دے کنا اللہ پیدا وقت سور کی ویلی شون یرا درو جانا خدو کی چراغے مدر تے پم بیلن ویلی شو ہو خبر دا سی وچی تے کینا دا سی خاص خبر نہ کینا خیر خودی کنا گورا ته زما ورور یې ته مې ښه پېژنې چې زه څنګه سړی یم خبره کوه سړیا دلته په چینه مې یو بني ادم لیدلی و بني ادم څه مطلب یو چینه مې لیدلی و
خوښه شوې ده او ډېره مې خوښه شوې ده خو چینې ته خو ډېر خلک راځي ما ته به څه پته لګي چې ستا څوک خوښه شوې ده څه نښه پته نښه دا ده چې زما د خور سره برکه چینې له راغلې وه لکش و ما از غیر سر دیکم.